پدی علاقہ کی روزانہ دو تین ڈیت کیری چاہتا دا کنفرم نہ دا چاہتا کوڈ 19 نہ کیری کدا چلو وجہ نہ کیری دو مرا اموات خو ما مخش نو ولی دلی چی کم مرا دے علاقی چی کیری دے گنڈی چوک او سر ملک علاقو چی کم اموات وصللا پا کلو چی خلکو تا چسٹ انفیکشن کرانک چسٹ انفیکشن دی او ایکو خلکو دا پتہ نہ لگی ری چی آیا دتا نمونی یادا دتا آم ٹو خائی دا کدتا کووڈ 19 لگی دلائی دا خلق اسپتالو تا ندرمی پا واجہ دی خوف ہو یو مطلب دادا چی افواق ہوندی دا کرونا دی پازیٹیو رائی سی نو دا سی انجیکشن تا لگوی چی آغا سر تا ڈیت موت واقع کی ری او دوام نمبر چی دی ویکسینیشن متعلق خلق دالی دوری کوی چی عوامو او دی گورنمنٹ من چی دیر یو غٹ گیپ تای دخشی دا گیپ ختم دل بی انتہا ضروری دی پر لوڈ سپیکرو پر ذریعے سرا علماء پر ذریعے سرا او مشرانو پر ذریعے سرا دی دا اویرنیس گورنمنٹ پیدا کی دی گورنمنٹ او خلق من چی دی فاصلہ ختم دی یا مونږ به دا ووایو چې خلک یریږي د هسپتالونو نه چې هلته یو کس وګوري چې وګوره هسپتال نه مړې راوړو نو دوی اسا ذهن غا جوړ شوی دی چې کرونا به مونږ کور ټریټمنټ وکړو په کور باندې داسې ډېر ښه کسان دي چې په کور باندې ټریټ کوي زه داسې ګورم چې اکسیجن خلکو اخیستې وي کور دپاره تپوس وکړې دا ولې یاره زما څوک دی اکسیجن باندې دی کرونا ته پراپر علاج دپاره بار نه راځي کور باندې کیږي نو چې ایکسپایر شي نو ظاهره خبره خو په ریکارډ باندې نه وي او نه دوی رپورټ کوي نو هغه شیونو په وجه سره وکی دا شته چې اوسم کلو کې داسې دي چې دوی رپورٹ کوي نه او په کلو کې داسې ډیت کیږي زه دا وایرس باره کې به یو خبره درته وکړم چې دا اوس یو کوم سټرین راغلی دی چې کوم برتانیا نه راغلی دی مخکې به مونږ وایو چې هر یو کیس به چې پاز وایرس لاړ شي نو به پازیټیو راځي دې کې دا غلط خبره ده چې دا ډایرکټ لاړ شي پیپړو ته نو دا څه کیږي که مونږ ټیسټ والو نو هغه به نیگیټیو راځي نو یو خو دا ډېر خطرناک خبره ده او بله دا چې ودین دوه درې ورځې کې چې مونږ ته پته نه وي چې یاره دته کورونا شته نو څه وکړي نه کمپلیکیشن جوړ کړي نو ځکه زدا بار بار دا وایي چې مونږ ته په چار دي چې مونږ ایس او پیز باندې عمل وکړو دا کوم ډینجرس حالات را روان دي نو دا مونږ نه شو فیس کولی.